په رمضان کې د روژه ماتي دا وخت ډېر زیات قیمتي وخت دی. په دې کې اکثر زموږ او ستاسو نه یو نهه غلطۍ کېږي. اولنۍ غلطي موږ او تاسو اکثر خلک دا کوي چې د روژه ماتي دا وخت موږ د خپل وخت نه ډېر وروستو کوو، نور ډوب شوی دی او بیا هم موږ ډېر تاخیر کوو په روژه ماتي کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت به د هغه پورې فخیري تر څو چې دی په روژه ماتولو کې تلوار کوي، یعنی څنګه غروب شمس رالی بس روژه ماتوي، زما امت به د هغه پورې فخیري. د ځان نه به بیخي شیخ نه جوړه چې ورېږه 2 منټه پې ور واوړي 1 منټ پې ور واوړي، دا به نه کوي. دویمه غلطي زموږ او ستاسو نه دا کېږي چې کله کله په بعضې خلک هغه وایي ته ورېږه اذان شروع شو، خو چې د اذان ختم شي نو روژه به ماته کړم. حال دا دی چې ټیم پوره شوی دی او اذان شروع شو بس روژه ماتوه، انتظار مه کوه د اذان د ختمېدلو، داسې تکلف د اذان فازبول دي. دریمه غلطي زموږ او ستاسو نه دا کېږي چې موږ کله د روژه ماتي په وخت کې اذان شروع نو موږ د اذان کوونکي د کلماتو جواب نه ورکوو اذان کوونکي ته. حال دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما یقول المؤذن. کله چې تاسو د اذان کوونکي اواز واورئ نو تاسو هم هغه کلمات ووایئ کوم چې مؤذن وایي، یعنی هغه کوم الفاظ او کوم کلمات چې د اذان هغه وایي هغه ورسره تم وروسته وایه. صرف د حي علی الصلاة او د حي علی الفلاح په وخت کې لا حول ولا قوة الا بالله. یو سړی روژه ماتوي، ټیک د روژه هم دې ماتوي، خوراک هم دې کوي، خو د خوراک سره سره دا دې د اذان کوونکي ته جواب ورکوي، د اذان کلمات دې ورسره وایي. څلورمه غلطي زموږ او ستاسو نه دا کېږي چې د روژه ماتي په وخت کې دعاګانې ډېرې زیاتې قبلېږي او دغه وخت کې زموږ او ستاسو نه غفلت کېږي، ګپې شپې لګوو یا بس هېڅ سوچ هم نه راځي چې موږ د ځان لپاره دعا وغواړو. حدیث کې راځي ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ثلاثه لا ترد دعوتهم، 3 کسان دي چې د هغې دعاګانې الله نه رد کوي، الله یې ورله قبلوي. یو الامام العادل، انصافداره بادشاه، هغه چې دعا غواړي نو الله یې ورله نه رد کوي. دویم والصائم حین یفطر، دویم هغه روژهدار کله چې روژه ماتوي، په دغه ټیم کې د الله د دې روژهدار دعا قبلوي او الله یې ورله نه رد کوي. او دریم ودعوة المظلوم، دعا د مظلوم، یو سړی مظلوم دی او دعا وکړي خیري وکړي نو الله یې ورله قبلوي. پنځمه غلطي زموږ او ستاسو نه دا کېږي چې د دې افطار په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دعا ده خاص، هغه دعا موږ نه ویو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله روژه ماتوله نو دا دعا به یې ویله چې ویله ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. نو دا دعا یادول پکار دي او دا د روژه ماتي په وخت کې ویل پکار دي. شپږمه غلطي زموږ او ستاسو نه دا ډېره کېږي چې موږ د روژه ماتي په وخت کې د حد نه ډېر خوراک کوو. حال دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بحسب ابن آدم، رسول الله صلی الله علیه وسلم کافي دي د بني آدم دپاره اکلات یقمن به صلبه، یو څو نړۍ چې انسان پې خپله ملا قدرې نیغه کړي او که بیا خامخا دا انسان وایي زه ډېره ډوډۍ خورمه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وسلس لطعامه، یوه برخه دې د خېټې د طعام دپاره کړي او وسلس لشرابه، او یوه برخه دې د خپلو څښاک دپاره کړي د اوبو وغیره دپاره، او وسلس لنفسه، او بله دریمه برخه دې د خپل هوا موا دپاره هغې دپاره دا برخه پرېږدي، خېټه دې 3 حصې کوي. قرآن کې الله وایي خوراک کوئ او څښاک کوئ خو ولا تسرفو، اسراف مه کوئ ځکه الله مینه نه کوي اسراف کوونکو سره. اوومه غلطي زموږ او ستاسو نه دا کېږي، اتمه یا اوومه غلطي چې کله موږ روژه ماتو او زموږ په کور کې کجوري او هغه موږ په هغې باندې روژه نه ماتو. حال دا دی چې په کجوره باندې روژه ماتول دا یو بهترین عمل دی، دا یو سنت عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا افطر احدکم فلیفطر علی تمر، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې تاسو کې یو سړی روژه ماتوي نو هغه دې په کجوره باندې ماته کړي، فان لم یجد کجوره ورسره نه وي نو فلیفطر علی ماء، بیا دې دا په اوبو باندې ماته کړي، فانه طهور، دا پاکوونکي دي. بله غلطي موږ او تاسو نه دا کېږي بعضې خلک چې هغه نشې کوي نو د روژه ماتي په وخت کې بس په نشه باندې سته روژه ماته کړي، نسوار والي یا مثلا سګرټ والي. حال دا دی دا یو پاک مبارک وخت دی. نشه په عام حالاتو کې حرامه ده، د نشې شی نه که سګرټ دي که نسوار دي، او خاص کر بیا د روژه ماتي ټیم کې دي که خو بیا زیات جرم لري، زیاته ګناه لري. نو پکار دا ده چې موږ په دغه ټیم کې د دې نشو مشو، د دې نسوارو، د دې چرسو موسرو او د دې سګرټو نه ځان وساتو، او د دې اووه غلطۍ نه چې دا اووه اته غلطۍ نه موږ یادې کړي د دې نه مکمل ځان وساتو، ځکه دا ډېر قیمتي وخت دی. پکار دا ده چې موږ ستاسو نه دا اووه غلطۍ نه یا د اته غلطۍ نه په دې